بسم الله الرحمن الرحيم. من زمن بر سبك مخت الشرائط وسخي مسنف عليه الرحمة. أما الشرائط فستة، منزك كم شرطنا دي دا سودي شرط ورش نشتيل شغنا. الطهارة سفيك وال من الحدث دي بيودسينا وري بيودسيت حدث يلش. والجنابتی دی جنابت نه د غاټه بیا د سیویدی نه سړی ځان صفه کوي، ښځه دند سي بیمارۍ نه صفوي. بل دا دویم نمبر چې و طهارتو من النجاستی، ځان صفه کول د پلیتۍ نه، کپړه وي، کار چې شي، ځان وي، بدن وي، مسله وي، منځه زوی وي، کنه دا صفه ساتي. وستر العورتی، بل دور کې شرم پټول عورت سکون ده، لکه سړي ویله نمونه ونیسه ترلون د زنګانو پرې، دا خو ضروري ده د نور همداسې زینت ده. بل دور کې واستقبال القبلۃ، قبلي طرف ته څه کول، مخ کول قبلي په لبوداري، که بیا څه عذر شي بیا بېله مسالې راځي. والوقت، بل دا وقت ونې به مونځ کوي، بې وقته مونځ نه کېږي. والنیت، بل ورکې نیت کول ضروری دي، کوي سړی داسې ټیټ جګ شو نیت یې نشته بې مونځ نه کېږي. اما طهارت من الحدث، د بیودسي نه طهارت حاصلول، والجنابه د جنابت نه طهارت حاصلول، والوضوء والاغتسال، دي مطلب له جوړي او داس وکي وړي بیودسي نه، والاتصال غسل وكي عند وجود الماء سكلا وبو موجود وي، والقدرة عليه ودي استملا والتقط همي بمار ني فالج ني واليا مثال سردر ني سردي نوي. دغتي واري بيودسينا غتي بيودسينا كبيري حبوبني قدرت نو يو بسر وينا، وما عند عدمهما، وما عند عدمهما چې کله بیا دا دواړه شیان نه وي، فتیمم، بیا تیمم ویلی شي، بیا د اودسه او د تیمم خپل فرض دي، که نه ځکه چې ولی کل واحد منهما، بیا د هر دواړو دپاره چې اودس دی او که تیمم دی، فرائضو خپل فرضونه دي، و سنن خپل سنت دي، و ادابن خپل اداب ورکی دي، و مناهن څه منه شیان دي، غونب ځان ساتي.